अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स हिम्स तसु टीचर यासिर हमीद او نن به موږ ډسکس کوو فوټوشاپ تاسو به وایئ چې سر تاسو د فوټوشاپ ولې سټارټ کړه نو موږ ته چې کوم دی په ویډیوګانو باندې کمنټس کېدل چې سر ایم ایس آفیس هم جارو ساتئ خو هغې سره سره چې کوم دی ګرافیک ډیزاینینګ چې کوم دی هغه هم سټارټ کړئ صحیح شو سټوډنټس نو موږ چې کوم دی نن راځو د فوټوشاپ طرف ته او فوټوشاپ چې کوم دی سمپلی انټروډکشن تاسو ته کوم صحیح شو سټوډنټس نو مونږ به راځو او فوټوشاپ په چې کوم دی اول ډسکس کوو صحیح شو سټوډنټس او د هغې نه مخکې چې کوم سټوډنټان زموږ په چینل باندې نوي یې پلیز زموږ چینل چې کوم دی سبسکرایب هم کوو ویډیو لایک هم کوئ صحیح شو سټوډنټس او په کوم ځای کې درته څه کنفیوژن لګېدلی وي نو پلیز هغه موږ سره په کمنټس کې شیر کړئ صحیح شو سټوډنټس نو راځو د ویډیو طرف ته او ویډیو چې کوم دی سټارټ کوو چې کوم د انټرفیس په نظر باندې راځي صحیح شو سټوډنټس اوس خطا سو چې کوم دی دا کتې شی دلته کې لیکلی دی ریسنټ صحیح شو نو چې کوم ریسنټ چې کوم ډاکومنټس کې کار وغیرہ کړی دی نو هغه تاسو ته ښکاري په نظر باندې صحیح شو سټوډنټس دې ته څه شی ویلی شي ریسنټ ډاکومنټس صحیح شو سټوډنټس اوس چې کوم دی دلته کې فرست نمبر آپشن ورکړی دی فوټوشاپ تاسو ته ښکاري یو یې ورکړی دی هوم صحیح شو بیا چې کوم دی آل یور فوټوز او کریټ نیو ډاکومنټس او اوپن صحیح شو سټوډنټس چې اوس دا څه ته وایي نو چې سمپل لاشئ او په اوپن باندې تاسو څنګه کلیک کوئ صحیح شو سټوډنټس نو تاسو سره چې کوم دی یور آفیس دغه چې کوم دی کمپیوټر هغه به تاسو سره اوپن شي صحیح شو سټوډنټس فار ایگزامپل لاغم او دا یو پکچر د دې ځای نه زه اوپن کوم صحیح شو سټوډنټس نو دا پکچر ما سره ولې نه اوپن کیږي چې هغه ما سره ډاکومنټس پام کې چې کوم دی هغه نه دی نو سمپلی واپس دلته کې راځم صحیح شو سټوډنټس د هغې نه پس چې کوم دی راځم او یو سمپلی پکچر چې کوم دی هغه زه سلیکټ کوم صحیح شو سټوډنټس نو تاسو چې کوم دی کتلی شئ چې هغه پکچر چې کوم دی هغه ما سره دلته کې اوپن شولو صحیح شو سټوډنټس نو واپس راځم او سمپلی چې تاسو دا هوم آیکن چې کوم تاسو ته ښکاري او په دې باندې تاسو څنګه کلیک کړئ نو تاسو به واپس چې کوم دی هوم سکرین ته راشئ صحیح شو سټوډنټس اوس دلته کې بل آپشن ورکړی دی کریټ نیو ډاکومنټس چې تاسو په دې باندې څنګه کلیک کړئ صحیح شو نو تاسو سره به چې کوم دی دغه رنګ یو انټرفیس چې کوم دی هغه اوپن شي صحیح شو سټوډنټس چې کوم اوس تاسو ته دا ډیزاین دغه چې کوم ښکاري پیجز دا ما سره څه شی دی ریسنټ پیجز دي صحیح شو سټوډنټس اوس دلته کې چې کوم دی سیو نو چې کوم دی ما سره سیو چې کوم دی هغه نشته دی اوس چې راشئ او تاسو په فوټو باندې کلیک کړئ نو تاسو سره د فوټو مطابق چې کوم ډاکومنټس دي هغه تاسو سره به اوپن شي صحیح شو دغه رنګ پرنټ صحیح شو نو د پرنټ مطابق تاسو سره به اوپن کیږي صحیح شو دغه رنګ آرټ السټریټر دغه رنګ ویب دغه رنګ موبایل اینڈ فلم اینڈ ویډیو صحیح شو سټوډنټس نو سمپلی چې کوم دی زه راځم او ریسنټ باندې مې کلیک او دلته کې چې کوم دی ما سره دا یو سلیکټ دی صحیح شو سټوډنټس اوس چې کوم دی تاسو به راشئ او د دې ځایونه چې کوم دی دې له نیم وغیره چې کوم دی هغه هم ورکولی شئ صحیح شو سټوډنټس اوس چې کوم دی دې له ویډ هم ورکولی شئ صحیح شو فار ایگزامپل صحیح شو سټوډنټس دغه ما سره ویډ شو دا ما سره فار ایگزامپل هایډ شولو صحیح شو سټوډنټس اوس چې کوم دی دلته کې ما سره فکسل انچز تاسو چې په څه کې پکار وي نو هغه تاسو د دې ځایونه څه شی کولی شئ کریټ کولی شئ صحیح شو سټوډنټس فار ایگزامپل ما د دې ځایونه فکسل سلیکټ کړم او راځم دې له چې کوم دی فار ایگزامپل ویډ ما سره 2 شو او هایټ ما سره 2 شو صحیح شو سټوډنټس دلته کې چې کوم دی ریزولوشن چې کوم دی آلموست چې کوم دی 300 خو ریزولوشن موږ سره دی صحیح شو سټوډنټس د هغې نه پس چې کوم دی کلر وغیره تاسو چې کوم دی کینوس له تاسو کوم کلر ورکول غواړئ نو وایټ او سمپلی چې راشي او په کریټ باندې کلیک کړئ نو تاسو سره چې کوم دی ډاکومنټس په کریټ شي صحیح شو سټوډنټس تاسو چې کوم دی کتلی شئ ها د هغې نه علاوه فوټوشاپ چې کوم دی موږ سره په دریو شیزانو باندې کار کوي نمبر فرست چې کوم موږ سره دی څه شی دی ټول بار صحیح شو سټوډنټس آپشن بار او لاست ون چې کوم دی کینوس بار صحیح شو سټوډنټس دا چې کوم موږ سره دی کینوس صحیح شو سټوډنټس ها د هغې نه بعد اوس چې کوم دی راځو د یو امپورټنٹ ټریکس طرف ته او هغه ټریکس چې کوم دی هغه زه تاسو ته ښایم صحیح شو سټوډنټس نو هغه ټریکس چې کوم دی هغه موږ سره څه شی دی فار ایگزامپل څونه ټولز ما سره دي دا ما د دې ځایونه څه شی کړو را بهر کړو صحیح شو سټوډنټس فار ایگزامپل سویچ دا مې هم را بهر کړو صحیح شو سټوډنټس ایڈجسټمنټ دا مې هم را بهر کړو صحیح شو سټوډنټس دغه رنګې لیر پینل مې هم را بهر کړو صحیح شو سټوډنټس او دغه رنګې پات هم مې دا را بهر کړو صحیح شو سټوډنټس اوس په تاسو چې کوم دی لږ کې کنفیوژن نه تاسو ته چې سرجي چې کوم دی دا هر یو شیز ختم کړ دا به اوس ته کوم ځای نه راځي نو چې کوم دی دا ټریکس زه تاسو ته ښایم صحیح شو سټوډنټس د هغې نه پس اوس را به شئ تاسو وینډو ته د وینډو نه پس به راشئ ورک سپیس ته او د ورک سپیس نه پس به راشئ ریسیټ
اسنشنل باندې چې تاسو څنګه کلیک کړئ نو هر یو شی به چې کوم دی تاسو سره به واپس چې کوم دی خپل ځای کې به ایڈجسټ بشي. څه شول سټوډنټس؟ نو دا ټریکس چې کوم دی ځان سره یاد ساتئ، دا ډېر امپورټنت ټریکس دی. ها دا هغې نه پس چې کوم دی فار ایگزامپل ورک سپیس ته راغم څه شوله او نیو ورک سپیس باندې چې تاسو څنګه کلیک کړئ نو تاسو سره به چې کوم دی دغه رنګ یو انټرفیس چې کوم دی هغه اوپن شي. فار ایگزامپل دې له زه یو نوم چې کوم دی هغه ورکوم. فار ایگزامپل دې له ما دا نوم ورکړو او چې کوم دی را به شي کیبورډ شارټکټ مینیو او ټول بار. څه شول سټوډنټس؟ په دې باندې به څه شی کوئ کلیک کوئ او دا به دې نه څه شی کوئ سیو کوئ. څه شو سټوډنټس؟ اوس واپس چې کوم دی راځم او دا هر یو سیس چې کوم دی د دې نه ختموم. څه شول سټوډنټس؟ را به شي لیر ته او لیر به هم د دې نه ختم کړئ. ایڈجسټمنټ دا به هم ختم کړئ. څه شول سټوډنټس؟ اوس چې کوم دی تاسو به راشئ ورک سپیس ته وینډو او ورک سپیس او چې څنګه تاسو راشئ او په ریسیټ یا سیر چې کوم دی په دې باندې به کلیک کړئ نو هر یو څیز به چې کوم دی تاسو سره به څه شي ریسیټ بشي. څه شو سټوډنټس؟ نو دغه رنګ تاسو د خپل خوښې چې کوم دی یو شارټکټ هم کریټ کولی شئ. څه شو سټوډنټس؟ اوس راځو د امپورټنت ټریکس طرف ته او هغه موږ سره څه شی دی؟ څه شوله دې ته ویلی شي سټیټیک بار چې کوم دی تاسو ته ښکاري. نو چې په دې باندې تاسو څنګه کلیک کړئ تاسو سره دغه رنګ یو انټرفیس چې کوم دی هغه اوپن کېږي. څه شو سټوډنټس؟ دلته کې ورکړی دی ډاکومنټ سایز. څه شوله نو الریډي چې کوم دی ما سره د ډاکومنټ چې کوم سایز دی هغه تاسو سره دلته کې شو کولی شي. څه شوله سټوډنټس؟ ریزولوشن چې کوم سره دی 100% چې کوم دی هغه سره دی. فار ایگزامپل اوس دلته کې زه ورته وایم چې ما ته وښایه چې ما سره یو ډاکومنټ پروفایل باندې تاسو څنګه کلیک کړئ نو تاسو ته چې کوم دی ډاکومنټ پروفایل چې کوم دی هغه دلته هم دلته کې تاسو کتی شئ هغه شو کولی شي. د هغې نه پس چې کوم دی ډاکومنټ ډایمنشنل چې په دې باندې کلیک کړئ نو هغه د کوم ډاکومنټ چې کوم ډایمنشنل دی هغه تاسو چې کوم دی کتی شئ 2 انچز ملټیپلای بای 1.167 انچز او 300 ریزولوشن. څه شول سټوډنټس؟ د هغې نه پس چې کوم دی دلته کې ورکړی دی میجرمنټ سکیل چې تاسو په دې باندې کلیک کړئ نو 1 پکسل چې کوم دی دا تاسو سره د دې ځین ته ښودی شي. څه شوله اوس چې کوم دی سټاک سایز چې کوم دی هغه هم تاسو کتی شئ د دې ځین نه. نو دلته کې چې کوم دی مختلف قسم سمارټ آبجیکټ باندې تاسو څنګه کلیک کړئ نو هغه چې کوم دی میسنګ دی تاسو سره دلته کې هغه هر یو شی چې کوم دی تاسو د دې ځین نه کتلی شئ. څه شو سټوډنټ؟ اوس چې کوم دی تاسو سره کوم یو ټول چې کوم وي هغه سلیکټ وي نو هغه به تاسو څنګه ګورئ څنګه چل به وکړئ را به شئ او دلته کې به وګورئ کرنټ ټول نو په دې باندې تاسو څنګه کلیک کړئ نو تاسو چې کوم دی کتی شئ موو ټول چې کوم دی تاسو سره دلته کې راغله. څه شوله نو واپس راځم ډاکومنټ سایز باندې کلیک کوم. څه شوله سټوډنټس؟ نو دا موږ سره سټیټیک ټو بار. څه شوله سټوډنټس؟ د هغې نه پس چې کوم موږ سره دی ډېر امپورټنټ چې کوم دی هغه موږ سره دی څه شی مینیو بار. څه شوله سټوډنټس؟ چې د مینیو بار موږ سره څه کار دی. څه شو سټوډنټس؟ نو راځو د مینیو بار طرف ته او مینیو بار چې کوم دی هغې کې لږ ته کې هینډس چې کوم دی لږ درکوم. راغم فایل ته راغم او نیو باندې مې کلیک کړه. څه شوله سټوډنټس؟ نو چې څنګه ما په نیو باندې کلیک کړه نو تاسو سره چې کوم دی دغه رنګ یو انټرفیس چې کوم دی هغه به اوپن شي. الریډي چې کوم دی ما تاسو ته دا ډسکس کړو. څنګه راشئ او په کریټ باندې کلیک کړئ نو تاسو سره چې کوم دی ډاکومنټس به کریټ شي. څه شوله سټوډنټس؟ چې کوم دی تاسو کتی شئ. ها دغه رنګ زه راځم فایل ته راځم اوپن ته. څه شو سټوډنټس؟ او د دې ځونه چې کوم دی فار ایگزامپل دا پکچر چې کوم دی زه اوپن کول غواړم نو ما سره به دا څه شي اوپن بشي. څه شو سټوډنټس؟ نو دا چې کوم دی موږ سره د څه د مینیو بار دا کمال دی. څه شوله دغه رنګ چې کوم دی وینډوز کې چې کوم دی تاسو ته ما کلاس واغوستی چې ورک سپیس او د خپلې خوښې چې کوم یو شارټکټ دا هم درته ما څه شي ډسکس کړو نو دا به موږ سره مینیو بار. ښه د هغې نه پس چې کوم دی ټول بار نو په ټول بار باندې لږ ته کې هینډس چې کوم دی هغه هم درکوم. څه شوله سټوډنټس؟ فار ایگزامپل زه راغم او خپل یو دغه ته او د دې ځونه چې کوم دی فار ایگزامپل دا هر یو سیس چې کوم دی هغه زه ختموم دا مې نه دي پکار. څه شو سټوډنټس؟ او راځم لیر ته او دلته کې راځم او یو نیو لیر چې کوم دی د دې ځونه زه اخلم. څه شوله سټوډنټس؟ اوس چې کوم دی راغم فین ټول مې د دې ځونه سلیکټ کړم او فین ټول چې کوم دی کلر چې کوم دی زه چوز کوم. څه شوله سټوډنټس؟ نو راغم ما د دې ځونه دغه کلر چې کوم دی چوز کړو. څه شو سټوډنټس؟ او راځم او په دې ځای باندې فاینټ چې کوم دی هغه زه کوم. بل یو نیو لیر مې واغوسته واپس راځم او د دې ځای نه چې کوم دی کلر والا چوز کوم. څه شو سټوډنټس؟ او راځم فاینټ چې کوم دی هغه زه کوم. څه شو سټوډنټس؟ نو چې کوم دی دغه رنګ دا ټول چې کوم دی هغه به مونږ دغه رنګ یوز کوو. راغم موو ټول باندې مې کلیک کړم او دې ځای نه دا زه څه شی کوم موو کوم. څه شو سټوډنټس؟ چې کوم دی تاسو کتی شئ نو دا مونږ سره ټول بار آپشن چې کوم دی دا به مونږ سمپلی او په سمپل پښتو کې تاسو تاسو ته چې کوم لینګویج اسان وي نو په هغه کې به چې کوم دی تاسو ته ډسکس کوم. څه شو سټوډنټس؟ اوس چې کوم دی موږ سره بل یو دی هغه موږ سره دی آپشن پینل
چې هغه کې موږ سره لیر چې کوم دی تاسو کته شي چې د زونه ما لیر څنګه اډ کړل تاسو سټوډنټس ها د هغه نه علاوه فار ایگزامپل د بیک ګراوند لیر چې کوم دی دا ما سره لاک کې دا ما سره څنګه لاک شوی دی نو دا به چې کوم دی هم موږ ډسکس کوو تاسو سټوډنټس نو دا موږ سره یو سمپل سانتي کلاس نو تاسو ته چې کوم دی موږ نن چې کوم دی د فوټوشاپ انټروډکشن کول نو په فوټوشاپ ویل شي ستا نو هغه ځان سره یاد وساتئ فوټوشاپ چې کوم دی دا موږ سره یو سافټویر دی د سې سافټویر دی چې هغه کې به موږ ډسکس کوو एडिटिंग बाबा की को द सिशी द पिक्चर नो फोटो ऑलरेडी कम देता सु पेजने چې फोटो ستویل شي पिक्चर ته ها د اغه نه علاوه شاپ ستویل شي یو دکان ته ویل شي نو پدې کې چې کوم دی موږ به د فوټو ایډیټینګ صاف ویب سټ جوړول دا به موږ د کې کوو سیشو سټوډنټس هم دا ऑलरेडी چې تاسو به یو ډاکومېنټ څنګه کریټ کوئ سیشو سټوډنټس د ټول بار موږ سره څه کار دی د آپشن پینل موږ سره څه کار دی د سټیټیک بار موږ سره څه کار دی او دا غرنګي د مینیو بار موږ سره څه کار دی سیشو سټوډنټس چې کوم دی دا ته ما ډسکس کړی سیشو سټوډنټس اوس د اغه نه پس چې کوم دی راځو چې دا ډاکومېنټس چې کوم دی هغه به موږ سیکو څنګه نو واپس راغم دلته کې فایل مینیو ته دا غه نه پس پراشي سیو ته سیشو سټوډنټس د دې چې کوم سره شارټ کټ ته کنټرول اس سیشو سټوډنټس نو چې څنګه تاسو راشي او پر دې باندې کلیک کړئ نو دا غرنګي یو انټرفیس چې کوم دی تاسو ته اوپن بشي سیشو سټوډنټس نو دا اغه نه پس چې کوم دی تاسو دا په کوم یو ځای کې سیو کول غواړئ نو هغه تاسو هم د ډیزاین نه سیو کولای شئ سیو ایز ټیب په کوم ټیب کې چې کوم دی تاسو دا سیو کولای شئ نو دا چې کوم دی ډېر امپورټنت دی په فرست نمبر باندې چې وکم ور کړی دی هغه دی فوټوشاپ پی ایس ډي مطلب فوټوشاپ ډاکومېنټس په دې کې تاسو سیو کول غواړئ یا لارج ډاکومېنټ فارمیټ نو دا مختلف قسم فارمیټینګ چې کوم دی تاسو سره دلته کې اویلیبل دي چې په څه کې سیو کول غواړئ نو هغه تاسو د ډیزاین نه سیو کولای شئ فار ایگزامپل فوټوشاپ ډاکومېنټس دغه می سلیکټ کړ او دا غینه پس راځم او په ویب باندې کلیک کوم او دا د ډیزاین نه اوپن کوم او دا په دې کې سیو کوم سیو سټوډنټ نو چې کوم دا ډاکومېنټس هغه ما سره په دې کې څه شو سیو شو سیو سټوډنټس نو دا موږ سره یو سمپل سانتي کلاس د فوټوشاپ نو په دې کې چې کوم دی ما دته د فوټوشاپ انټروډکشن وکړو نو په نیکسټ کلاس کې چې کوم دی موږ به ټول بار طرف ته راځو او ټول بار به چې کوم دی هغه ډسکس کوو سیو سټوډنټس نو موږ سره اوسئ او په دې کې تاسو کنفیوژن وي نو پلیز موږ سره په کمنټس کې شیر کړئ ثانک یو شکریہ